ملک صاحب داسې کې دا خو کاشي په شړم به بګي خپل شروع کو خاور دا زموږ اخرت غټوم دا پدې زمکه کې خرڅ چې کم شوی زیات پدې کې ان لائن شوی او پدې 41 سال زندګۍ کې چې کم ده نو مونږ ډېر سولي دل خو مقصدی چې کم ده نو دا کار دی غریب یتیم بے وس دپارا ملک صاحب را سر ملک صاحب سر خبر کو ملک صاحب یو جہان من پلہ گران سے چکم وادیم کڑو الحمد للہ برابر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کاشف بھائی صاحب ذرا تک یو جہان مننه ټول دنیا کا تن کو تا السلام علیکم دا خو جی دا خو بالکل زمونږ د ټول د حیرت ګټه ده پدې کې خو بچا باندې مخ احسان نشته ری خبر خال دا چل دلته بټول میلمانه راځي دا زینو چې سوکو مخ لینو بټول د بار میلمانه دی زمون ټول اورسیز دی زیات پرلا ټول له پېښور سوات ملکان درګه یو زیبز خلق دی هغه برازی ایت آل دی اول د مسجد سہولت پکار دی دویم نمبر خامخا غی ته د دری سہولت پکار دی ولې جمهور بټول دا در جن ضروریات دی دا لازم پورا کول غواړي بقایا پدې کې غټی لاری دی د دې اوریجنل انتقال دی د دې دا حساب دی نورم چې زما سوس کیږي ان شاء الله ولزیز کې خیر یغه بم پکې کوم مطلب د بجلی ستنې به پکې لګوه او ادری او د جمعه مونږ وعده کړو الحمدلله خدای پاک پوره کړه خدا سیمنه زه وته مونږ پرې هې دي او خبرې پټول نه دی پکارولې دا مونارم کوی نه دا بالکل تاسو ته ما بل ویډیو کې ویلو د بنیر یو مرګر دیږي پکې زه غستري سلګې ډېرې پیسې خپل پیسو سره را لګلې دا په پیسو په ډومبې سټارټینګ مونارم پاغه راوړل نورم ډیر کتون کری وادي کړی دی ان شاء الله ولزی چې راځي هغه به لګي په دې مسجد بم لګي کو چا د مسجد د پر را لګلې د مسجد د پرې شا کونډې ته منانو د پاره به پاغه باندې لګي او حق به حقدار تر سو ان شاء الله ولزی ملک صاحب ماشاء الله سب یو کتاب خبره کولم پتا سو الله نور ماته ناراضي خو تاسو مثال زه فیاض صاحب غوندې ورکوم فیاض سالار صاحب نه دی چې یاره خپل غم نه کوي خدا عوام غم کوي تا سر خپل غم نشته خدا عوام غم در سر شته یاره کاشف بيدا خوره مو اوس چت پیس چنو کو زکه دی فیاض صاحب غو پروگرام کله کله زم ګورم هغه وی دی یو توت لاندې وی ناس سم وی اجر نشته دیوال نشته گیټ نشته هېنی ټیم وی راتلی شي نو نن هغه ته وګوره هغه چې سمون تیره د دې جسې نه مون تیره زما زګوره په دې سفر کې سار نه درما ها مناستم دې ځکه بھائی نہ په دفتر کې کینو نہ په بنگلہ کې کینو په دې سفر کې صد پاره کسٹمر مطمئن کې دوه پاره بھائی خو راځي مونږ چې ویني نو غبل شانی او چې یاره نور زمونږ سٹاپ یې نو بیا بل شانی نو زه بھائی په خپل کسٹمر ته دلته موجود یم ما سره الحمدلله وسم کوه نو رب گواره پدې زمکه کې خرڅ چې کم شوی زیات پدې کې ان لائن شوی دا زنه زه والله کو د دې ما سره مثال چې دا خدای پاک مالکم مقام را کړی دی د دې ان لائن په حساب سره خلک وی مونږ زمکه ناخلو تا اخلو دا وانه بس ډیر والله چې درب نه رضایو الله مو ساده ګرالو ګدون کو دا خلک د دعا قابل دي ما ورته پیا سه فون دی مثال می ورلور کوم ویل د کور ګیټ لیش دا غوي یره سیاست تر وته اوس د مېر سیټ ورته حاصل شو نو دا خلک خپل خدمت کې خپل خدمت د پاره نه راوتی زمو استاد د پاره راوتی عوام د پاره راوتی ملک صاحب الحمدلله زبګه سمره خرڅه شو دا راته وای او سمره کسٹمر راغله دا 14 جرب زمګه وا کاشف بھائی بسم الله الرحمن الرحیم دا 14 جرب زمګه دی کې کم اس کم 30-40 پلاټونه خرچو دا تقریبا 140 پلاټونه دي اوس هم پکې اویلیبل دي چې څوک راځي رابطه دي کوي او ان شاء الله سہولتونه خو پکې دغه رجی جمعات پکې مونږ ورکو تاسو د مخې دا زمونږ چې کوم ما کالونی یا کوم پراجې کې په یوه کې به جمعات مقبره دا بلزمی دا مونږ د خپل سیډ اپ ریدو دا یو صدقه ده د دې د الله مونږ اجر راکې او روډ سره لګېدلې زمونږ زمينه دي د روډ بر د روډ او سولا پټ لار دا به دغه سہولتونه دي او مونږ ټولو ته خاص کو غریبانو د لپاره زموږ کوم پروجیکټ مې د غریب د لپاره او مونږ د غریب خدمت کې راوتی نو ان شاء الله چې بس مونږ بور سره ولاړیو څنګه په څنګه راځي دي کې بالکل دا کولی شي بوکینګ کولی شي مطلب 140 50 فلاټونه او جی او 140 عمر پکې خرچ شي یاره تقریبا یو 40 خو پکې خرچ شو او جی ان شاء الله لازی ډیر پاتې دي زه پاتې دي ان شاء الله دا پروجیکټ د خغت پروجیکټ خو د روجیا پر دی دا د روجیا پر دی ان شاء الله سید ټولو ته راتلی شي سید موست ویلکم ټول درته یو جهان منلا ګرانو کتونکو
د پراپټي یو ستور او ملک پراپټي له چا بنیاد خیر نیاز لا چې د تعارف محتاج نه دی بار بار راغلی میره دا درې واړه چې ولاړي ډېر خسته دا کیمره به خخ کار یار نو ټول خلک دینه متاثر کیږي نیاز لا یو جهان مننه په الله ګران شي او ماشاءالله چې کومې وعدې مې کړې وې جمعات هم وشو دی کې به تاسو وی چې هدیره به پکې هم جوړو نو د عوامو دپاره یو ډېر ښه سوچ تاسو کړی دی نن سبا چې اثر د خپل بچي دپاره ټایم نه وي تاسو عوام دپاره راوتئ دوی دپاره ځمکې بیا مختلف پروګرامونه تاسو عوام دپاره روړئ څه به وی غواړئ بسم الله الرحمن الرحیم کاشف بھائی ستاسو راتلو یو جهان مننه الله دې عزتمن کا روزانه زمونږ 41 سال زندگی ده او په دې 41 سال زندگی کې چې کم ده نو مونږ ډېر سهولې دل خو مقصدی چې کم ده نو دا کار دی او د چا په خېګړه باندې راتلل لکه دا یو غټ کار دی اخرت خکول په کار دی باقی د زندگی اس قسمه څه پته نه لګي کنه چې به کم ماخام به مثلا زمونږ په کم ځای کې راځي نو جمعه چورو دے روزانہ مونږ بم رستہ کو او چې څوک پکې مرسته کول غواړي خپلې سپکې اچول غواړي ملک پراپرټي سره رابطه کول شي او دغه مو کار دی ان شاء الله تعالی دا زمونږ د آخرت ګټه ده یو جهان مننه په الله ګران شي ما خو یې چې چا سره خپل بچی د پاره ټایم نشته دا خلک را پاسي د غریب یتیم بې وسو بې کور خلکو د پاره را پاسي ګانو ګدو چې کم نمبر دی د ملک پراپرټي نمبر په دغه نمبر رابطه ساتل شي او تاسو راتلی شي د ملک پراپرټي ایسا جوړې ده شي ګدو دل ډېر کور نه هم روان دي جوړي کې ډېر خلک راځي ډېر کسٹمر راځي نو تاسو هم راشي د کمی نمبر چلیګ د ملک پراپرټي نمبر دی او تاسو راتلی شي د خپل کور مالک جوړې ده شي صاحب داس کې دا هو کاشف به شړم به بګه خپل شروع کو خاور دا زم دا خیرت غټه هم دا یلک ملک صاحب سوک سپینو جامو کې دو لاس کټ کې چر د سوک بیل چوي ملنګي به مانی جی ملنګي ملک صاحب ډیر رنج زه یار دا دې جزین هم تیر کاشف ملک صاحب زما خیال خپل درمان دي تکلیفات تیر شوي دي یار ډیر تکلیفات را باندې تیر شوي دي او عجزي الله تا اغه الله قبلې ګوره چې عجزي کې کنه نو الله ته بنې زین مونږه عجزي کو او د دې جزانانو د دې غریبانو مرګرتیا کو د دې د پر راوتیو ان شاء الله دې سره به څنګه څنګه ولاړیو او ان شاء الله چې پاک زوینه بوله ورکو د دې لپاره به خې پروجیکټ وروړو چې د دې په لیمټ کې هر غریب یې غشتي شي ان شاء الله او جهان منه یار سم عجز ان شاء الله چې د ملک پراپرټي د درې ستور ان شاء الله جمع دي نو غریب سړی به خیر زمونه به کور نه پاتې کیږي دا زموږ مقصد دی ان شاء الله او پیسې هم دنیا ګټلې تاسو ته پته را ورسیس پاتې شو په خو زوینو کې پاتې شو یو د پیسو شو کم نشته نه د پیسو وګیو بس د عزت وګیو او د دې خدمت وګیو اللهم خساده ګرانو ګتونکو مسجد کې کار کول یار د اغه دنیا ګټه ده بیا داسې مشه خپل بلچر اوال خپل لګیا شي یار خپل بنیادونه سٹارټ کی نو یار زه دې خلکو جنت وګټلو یار دا خلک چې ګوره غریب یتیم بي وصل دا خلک راضي دغه د پاره خدمات کوي خپل بچي بریخي دي خپل مطلب خپل فهم دي بریخي ده یاز لا ستړی وشه بس ته ډیر ویل چې دی والا ماشاءالله ډیر ښه سوچ او بیا خپل بلچوال یو مالک خپل بلچنه وي هغه د پاره ډیر کسان وی کله یو ته وی کله بلته وی تاسو یې خپل کاشف بھائی مونږ مالکان نیو مالک صرف یو الله ده او مونږ د دې خلکو غلامان یو خادمان یو ان شاء الله د الله د دې خدمت وکړو د خپل اخرت ته کېدو د پاره پچا احسان نه کوو نام خساته نام خساته یو خپل پیغام ورک یو خپل مسج ورک چې عجیزی خصیز ده یار عجیزی خو ډیر بهترین سیس ده تکبر خو چې کم دی الله نه خوخی او مثلا مونږ د دې خلکو د خپل خوري وبزما دغه یو چې کوم دې میسج دې چې ځان چې کوم دې نو د بل د خپل خاورې وګړې ان شاء الله تعالی کامیابی به کوم دې نو په دغه ډیر مننه اګرانو کوم ملک پراپټه دغه درې ستاران دا د ملک پراپټه هیرو دي او ان شاء الله دغه درې ستاران ته موږ بار بار راځو دې د بخ پروانه کو